تاسو سو شاد ټلویزیون زمون ډیر خوګ او ګران مرګره پختون سی براغه زاغت رخبل تر په پد حال کې ناستو ټول پختون اور درپا ډیر پدرناوی باندې پخیر لیو څنګه تاسو ته پتر مرګرو شمشاد ټلویزیون صرف ټلویزیون نه لري صرف یو ادارن را دا د لر او بر د پختونو یو ملی سنگر دی د دې په جوړولو چې کوم جذبه او کوم احساس او هغه دا چې د لر او بر پختانه دیو بل ترانیز دی کی او زمون په منس کې د بیلتون دا کرخه دا ورانه کی او پختانه د خپل کلتور د خپل جبې د خپل تاریخ سره کلک اتړي زغوارم مسعوده چې په دې مبارک موقع خپل مرګري پختون صاحب تا د خپل یو ډیر خو ګران مرګري یو نظم هغه د پختونخوا تصویر جوړ کړو زوم چې هغه ته زمزمه بالکل زبا د کلم په سکدا جسرو خانکم زبا د کلم په سکدا جسرو خانکم ته په دې تصویر کې بیا لګ رنگ د وفا واچوا او مخ باور لزدا باسین په چپو وینځم مخ باور لزدا باسین په چپو وینځم ته په کې موجونه د حامود درزا واچوا او خال لک چترال باور لز پتنج کې دما خال لک چترال باور لز پتنج کې دما ته په د بولان د پل وشو نرنا واچوا او شونډه به زد پی خور په سر خیسری کما شونډه به زد پی خور په سر خیسری کما تو ته سر شال په کلی مخ د آیا واچوا او سترګو له به زد وطن ټول به تیراولم سترګو له به زد د وطن ټول به تیراولم ته پکې د مست تندر ادا واچوا او رخت شي پیزوان د مغول وال د غلام اینقا رخت شي پیزوان د مغول وال د غلام اینقا تو ته چار ګل د پختنو د انا واچوا او نوم باور لسه د پختن خوا په سینو لیکم نوم باور لسه د پختن خوا په سینو لیکم ته پکې د وګو تند برخه بلا واچوا ډیر ډیر ښه نزار صاحب او زهیر لرم د پختون په مخ چې کوم خندا راغله کوم خوشحالي راغله نو کوم چې د شمشاد ټلویزیون ټولو ملګرو تم دا پته لري چې زمون کوم کوشش وې نو هغه هم دغه چې مونږ پختانه را یو ځای کو هغه د لر دی کده بر دی او هغه کې مین تقسیم کو هغه کې خلګانې خوشحالي تقسیم کو خبره ترې بکیږي خوده وخت کې یو داسې سندرغاړي راغواړو چې کله هم هغه سندر ویلې دا نو هغه هټ شوې دا او ملګرو ډیره زیاته خو هکړه د کاغذ لیلا لیلا وی او کاغذ باران وی او کاغذ سر کمیس وی پډیر لګه موږ کې د لر او بر د پښتنو زړونو ذهنونو تزان ور کوس کړي ډیر خپن کار د نوی کول زمون ته ډیره توقع دا ډیر سترګم دی وتا چې خپل موسیقي د دنیا د قانون د موسیقي سره سیال کی راغواړو خالد ملک